بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. یو صحابی راغی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ته فرمائی چې حضرت ما زوی له واده کړی دی او هغه جینۍ چې مې کومه کړې ده وله نو هغه مې د یهودیانو د کور نه کړې ده، په یهودیانو کې مې وله واده کړی دی. هغه جینۍ یهودڼه وه، مسلمانه شوه او زما د زوی سره نکاح دا وکړله. خو د قدرت کار دی چې هغه جینۍ مونږ را واده کړې ده نو په کور کې بیماری دي، غربت دی، پریشانی دي. نو اے د خدای رسوله څه علاج او څه وظیفه راته وښیه چې دې سره زمونږ دا مسله حل شي. ځکه چې هغه یهودي چې د چا دا لور ما واده کړې ده دې زوی ته، نو هغه یهودي راځي، د هغه ښځه راځي او مونږ ته پیغورونه کوي، خپلې لور ته پیغورونه ورکوي چې مخکې ښه اسوده حاله وي، ټیک ټاک وي، خو چې مسلمانه شوې نو غربت او پریشانو او بیمارو راګیره کړئ. نو ای د خدای رسوله په غریبۍ او په فقیرۍ او په بیمارۍ مې پروا نشته، خو په دې پیغورونو مې خفګان دی. خفه یم چې یهودي راځي او زما انګور ته او مونږ ته پیغورونه کوي. نبی علیہ السلام مبارک ورته عجیبه وظیفه ښیي. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورته فرمایي کور ته لاړ شه، قرآن مجید را واخله او سورت بقره اولوله، په خپلم اولوله، ښځه او بچي او انګور د ځان سره کښېنوه او ټول سورت بقره شروع کې. الله به د دې په برکت په تاسو باندې رحم او کرم او فضل وکړي. دغه صحابي وی ابو عبدالله رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی کور ته رالم، سورت بقره مې شروع کړه، بچي مې ځان سره کښېنول، وی په دې کې څه ګورم چې نه ګورم چې د الله د طرفه انوارات او برکات شروع شو. مونږ شروع واچوله الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه، او د الله د طرف نه انوارات او برکات، داسې انوارات او برکات شروع شو. انګور مې صحتمند شوه او د مالدارۍ اثرات شروع شو. وی مونږ کره یو ماشومه ګاونډۍ جینۍ وه، هغې لوبې کولې. وی چې کتل مې هغه کله یو خوا منډه کي او کله بل خوا منډه کي، جولۍ یې ډکه کړه ځان له. ما پسې راله او ما ته وی چې کاکا دا وګوره ستاسو په صحن کې دا ملغلرې راوغورځېدې. وی هغه ملغلرې زما جولۍ ته راوویشتې چې ما وکتې قیمتي هیرې وې، ملغلرې وې. او صحابه صرف د ځان غم ورسره نه و. ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه، د دې په صحیح معنو کې مصداق. هغه صحابي دغه وخت دعا کوي اے الله دا کمې ملغلرې چې ما کره راوغورځولې، اے الله دغه ملغلرې زما د انګور پلار کور کرم وغورځوه، هغه یهودي هغې کرم دا ملغلرې ور وغورځوه. دا صحابي وایي زما او دغه یهودي کور تقریبا 2.5 کیلومیټره فاصله کې و. څه وخت پس ګورم چې ور وډبېد، چې ورم کلاو هغه یهودي او د هغه ښځه مونږ کره راله او جولۍ کې سدي راته وی چې هلکه عجیبه کار وشو، ستاسو د کور نه مونږ کره ملغلرې راوغورځېدې او په هره ملغلره باندې دا لیکلي دي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. او وی ما ته وی چې شابه د اسلام کلمه راته وایه، د محمد رسول الله غلام می جوړ کا. الله اکبر. یهودی وای ما ورته کلمه وې
دا مسلمان وی صحابي وی ما ورته کلمه وویلې یهودي ته دیم مسلمان شو وی چې زه خو اسلام او ستاسو په برکت او د قرآن په توفیل ډیر مالدار شم او بیا لور ته مخ راواړو چې لورې خفه نشي تا ته مې ډېر پیغورونه کړي دي د قرآن په برکت او د مسلمانۍ په برکت الله تم صحتمند کړي مونږ یې مالدار کړو یقینا چې قرآن او اسلام او دین دا ډېر عزتمن او برکتونو والا کتاب دی او دین دی بهرحال وی هغه سړی ووی چې زه خو اوس مالداره شم الله را باندې غټ رحم وکړو ملغلرې او قیمتي هیرې را باندې راوورېدې اوس زه د ټولو نه اول خیرات کوم صدقه کوم لس اوښانې حلال کړه او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته سوال جواب وکړو چې داسې قصه د نبی علیه الصلاۃ والسلام ته لاړو قصه ورته بیان کړه نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته دعا کوي یا الله دا دواړه خاندانونه مالداره کې دی باندې د مال فاروانی او د مال وسعت راولې نو صحابه فرمایي ټول عمر هغې بیا مالدارو حتی چې د عمر رضی الله تعالی عنہ دور حکومت راغی د عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې عمر رضی الله تعالی عنہ دی له مال غنیمت ورکو دی د اغستو نه انکار وکړو او ورته وایي تا ته پته نشته چې مونږ ته جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کړې ده نو مونږ د هغه دعا په برکت باندې تر اوسه پورې ډېر مالدار یو نو الله جل جلاله هغې ته د سورې بقرې په برکت باندې د قرآن کریم په توفیل باندې او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دعا باندې زبردست فراوانی او وسعت د مال دا ورکو